بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دی. یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. اے هغه کسانو چې ایمان راوړی دی د حدونو پوره پابندي کوئ. ستاسو د پاره د سارو د قسمه ټول سریدونکو جناور حلال کړی شو ما سیوا د هغه نه چې وړاندې به تاسو ته او خودل شي، لیکن د احرام په حالت کې ښکار د ځان د پاره حلال مګنئ. بشکا چې الله سغواړي دغه حکم کوي. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د خدا پرسته د نخو به حرمتي مکوي. په حرامو میاشتو کې یو هم حلاله مګنئ. د قربانې په سارو باندې حمله مکوي او مو په هغه سارو حمله کوي چې په غاړه کې د نظر پټي د نخي په تور پرتی وي او مو د هغه خلکو سره چیر کوي چې هغه د خپل رب د فضل او دغه د رضا په تلاش کې محترم کور کعبه ته روان وي. چې کله د احرام حالت ختم شي نو بیا تاسو ښکار کولای شئ. وګورئ یوې ډلې چې تاسو د پاره د مسجد حرام لاره بند کړی ده نو پدې دي تاسو لا دومره غوسه درځي چې تاسو هم داوی په مقابله کې ناروا زیاتې شروع کړئ. نه چې کم کارونه د نیکۍ او د خدای نه د یری دي په هغه کې د ټول سره امداد کوي او کم کارونه چې د ګناه او د زیاتې دي په هغه کې د هیڅ امداد مکوي. د الله نو یریږي دغه سزا ډیره سخت ده. حرمت علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما أهل لغیر الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. پتاسو باندې حرام کړی شو مردار ساروي وینا د خنزیر غوخه هغه زناور چې د الله نه بغیر د بل چا په نوم حلال کړی شوی وي
او هغه زناور چې د مړی د خفقېدو په وجه یا د وهالو په وجه یا د اوچت زینا درغختو په وجه یا د ډغري خړلو په وجه مړ شوی وي او یا یو درینده مات کړی وي بغیر دا غینا چې کم تاسو ژوندې عمومي او زیبای کړئ او هغه زناور چې په دربار باندې زیبا کړی شوی وي دا رنګي دا هم تاسو د پاره جایز نه دي چې د فالونو په ذریعہ خپل قسمتونه معلوم کړئ دا ټول کارونه فسق دی نن کافران تاسو د دین د طرف نه خپوره نا امید شوی دي نو دا غوینه مې ریږي بلکې زمانه یې ریږي نن ما تاسو دین تاسو د پاره مکمل کړی دی او خپل نعمت می پتا سو تمام کړي دي او ستاسو د پاره می اسلام ستاسو د دین په حیثیت سره قبول کړي دي نو په دې وجہ د حلالو او د حرامو کمی پابندیان چې پتا سو لګولې شوی دي داغه پابند ووسه البته چې څوک د لوګي د لاسه مجبور شي او پزړه کې ګناه طرف ته سمیلان نوي او د دغه سيزونو نه سو اخري نو بشکا الله معاف کونکي او رحم کونکي دی يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب خلق تپوس کوي چې د دوی د پاره سوسي زونه حلال کړی شوی دي ورته وایا چې ستاسو د پاره ټول پاک زونه حلال کړی شوی دي او کم خکاری زناور چې تاسو عادت کړی وي چې تاسو ورلا د هغه علم په وجا کم چې الله تاسو له درکړې دي د ښکار تعلیم ورکوي هغه چې کم زناور تاسو د پاره اونیسی هغه هم تاسو خوړې شي البته په هغه باندې د الله نوم اخلي او د الله د قانون ماتولونه یره کوي په حساب غستلو کې د الله وخت نه لګي اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين نن ستاسو د پاره ټول پاک سيزونه حلال کړی شوی دي د اهل کتابو خوراک ستاسو د پاره حلال دي او ستاسو خوراک داغوی د پاره او محفوظ خزي هم ستاسو د پاره حلال دي خو کو هغه د مؤمنانو نوي او کو د هغه قومونو نوي چې ستاسو نه مخکې هغوی ته کتاب ورکړی شوی وو خو په دې شرط چې تاسو هغوی ته خپل مہرونه ورکړئ او د نکاح په قله کې داغوی محافظان جوړ شي نه چې آزاد خپل شهوت پوره کوي یا پټ پنا یارانه کوي او چا چې د ایمان په لار باندې د تللو نه انکار وکړو نو داغو ټول عملونه به ضایع شي او هغه به په آخرت کې تاواني وي يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم
من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي، کله چې تاسو د مانزه د پاره پاسای نو پکار دی چې تاسو خپل مخونه او د سنگلو پورې خپل لاسونه اووینځئ، پسرونو باندې لاس راکاږئ او خپې د پړکو پورې اووینځئ، او که د جنابت په حالت کې نو په لمبلو سره پاکي حاصل کړئ، او که بیماران یې یا په سفر کې یا په تاسو کې څوک د بولونه راغې یا تاسو د خځو سره کورواله وکړئ او ابو درته میلاو نشي نو د پاکي خاورې نه کار واخلئ، بس باغې لاسونه اوه او په خپل مخونو او لاسونو باندې راکاږئ. الله په تاسو باندې ژوند تنگول نه غواړي، خو هغه غواړي چې تاسو پاک کړي او خپل نعمت په تاسو باندې تمام کړي، شاید چې تاسو شکرګزار جوړ شئ. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. الله چې تاسو له کم نعمت درکړې ده داغه خیال ساتئ، او کومه په خواده چې هغه تاسو نه اغستلی ده هغه مه روي، یعنی تاسو دا خبره چې مونږه واوریدو او اطاعت مو قبول کړو، د الله نه ویریږئ، الله د زړونو پر رازونو هم پوهیږي. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اے هغه خلق چې ایمان مراوړې دي، الله لرا په حق باندې محکم ولار او د انصاف گواہی کوونکی جوړ شي. د یوې ډلې دشمنی دي تاسو ده ته ونرسوي چې تاسو د انصاف د حد نه واوړئ. انصاف کوئ، دا د الله نه د یریدو د پاره زیاته مناسبه او نږدې ذریعہ ده. په هر کار کې د الله نه یره کوئ، بشکا سچ تاسو کوئ الله داغه خبر دی. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. کم خلق چې ایمان راوړي او نیک عمل وکړي، الله داغوی سره وعده کړی دا چې داغوی خطاګانی به معاف کوي او هغوی لبا لوی بدل ورکوي. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. پاتې شو هغه خلق چې کفر وکړي او د الله آیاتونه دروغ غني، نو هغوی دوزخ والدي او دوزخ ته بځي. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله
وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اے هغه خلکو چې ایمان نوراوړې دي د الله هغه احسان را یاد کړئ چې هغه اوس پتا سو کړې دي. سو وخت چې یوې ډلې پتا سو باندې د حمله کولو اراده کړې و، خو الله تعالی دا غوی لاسونه پتا سو باندې د حمله کولو نه منع کړل. په هر کار کې د الله نه یره کوي. ایمان والو له پکار دي چې خاص په الله باندې باور کوي. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. الله د بنی اسرائیلونه په خوا دا غستلی و او پاغوي کې 12 مشران مقرر کړي وو او ورته ویلی وو چې زستاسو سره يم کو تاسو منځ قائم ساتلو او زکات مو ورکړو او زما رسولان مو اومنل او داغوی مدد مو وکړو او خپل الله لمو قرض حسنه ورکړو نو یقین لرئ چې زبستاسو ګناهونه ستاسو نه لری کړم او تاسو به داسې باغونو ته داخل کړم چې لاندې بتري ولې بهيږي. خود دین ورستو چې چا په تاسو کې د کفر لار اختیار کړه نو په حقیقت کې هغه نیغه لار ورکه کړه. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. بیا دا د هغوی د خپل وعده د ماتولو وجوا چې مونږه هغوی د خپل رحمت نه لری کړل او زړونه مورله سخت کړل. اوس دا هغوی دا حال دی چې د الفاظو په بدلولو سره خبره د یو زینه بل زی ته وړي او کم تعلیم چې ورکړې شوی وو دا غیر ډیر ایسا تریه شوی دا او همیشه به تاته د دوی د یو خیانت پته لګي. پاوی کې ډیر کم خلک د دې عیب نه بچ دي. نو هر کله چې دوی دې حال ته رسیدلې دي نو اوس چې دوی څه شرارتونه کوي نو داغه د دوی نه سګله نشته نو په دې وجہ دوی معاف کوا او د دې په حرکتونو باندې څه غرض ملره. الله هغه خلق فخوي څوک چې د احسان کارونه کوي. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. دغشان مونږ د هغه خلکو نه هم په خوا دا غستلی و چې هغه ویلی وو چې مونږه نصارا یو، خو هغه ته هم چې کم سبق ور یاد کړی شوی وو داغه ډېر حصہ هغه هره کړه. اخر دا چې مونږ د قیامت پورې داغوی په منځ کې د دشمنی او د بغض او د کینې تخم وکړلو او ضرور یو وخت پراشي چې الله با دوی ته هغه هر څه وخی کم چې دوی په دنیا کې کوي. یا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا
مما كنتم تخفون من الكتاب يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. اے اهل کتابو زمونږ رسول تاسو ته درغلې دی چې د کتاب الهي ډېری هغه خبرې چې تاسو تخکار کوي کمی چې با تاسو پټولې او ډېری خبرې درته معاف کوي هم تاسو ته د الله د طرفنا رڼا راغلی دا او یو داسې حق خودونکو کتاب راغلی دی چې داغه په ذریعہ الله هغه خلکو ته چې د الله د رضا طلبګار دي د سلامتیا لارې خي او په خپل حکم سره هغوی د تیارو نه رڼا ته راوباسي او نیغ لار ورته خي. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. یقینا چې هغه خلکو کفر وکړو چې وایي چې الله هم دغه مسیح زوی د مریم دی. اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا چې کو الله اوغاړي چې مسیح زوی د مریم او داغه مور او د ځمکې ټول مخلوق هلاک کړي نو د چا طاقت شته چې هغه د دې اراده نه منکړي شي. الله خو د ځمکې او د اسمانونو او د هغه ټول سيزونو مالک دی کم چې د ځمکې او د اسمانونو په مینس کې دي چې څه غواړي هغه پیدا کوي او الله په هر سیز باندې قدرت لرونکی دی. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يهوديان او عیسایان وایي چې مونږه د الله زامن یو او داغو خواږه دوستان یو. داغوینه تاسو کړه نو بیا ولی هغه تاسو په ګناهونو باندې تاسو له سزا درکوي. په حقیقت کې تاسو هم هغه سي انسانان یې لکه څنګه چې نور انسانان الله پیدا کړی دي. هغه چې څو غواړي هغه معاف کوي او چې څو غواړي هغه له سزا ورکوي. زمکا او اسمانونه او د دې دوانو په منځ کې هر څه د الله ملکیت دی او خاص هم هغه ته ورتلل دي. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. اے اهل کتابو زمونږ دا رسول تاسو ته په داسې وخت کې راغلی دی
او د دین واضح تعلیم تاسو ته خي چې د پیغمبرانو دراتلو سلسله د ډېرې مودې راسي بندوا چې بیا چری تاسو دا اونوای چې مونږ ته څوک زیره ورکونکې او يرونکې نه دی راغلي نو ګوره اوس هغه زیره ورکونکې او يرونکې تاسو ته راغی او الله په هر څه باندې قادر دی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. یاد کړئ کله چې موسی علی السلام خپل قوم ته ویلو چې اے زما د قوم خلکو د الله د هغه نعمت خیال کوئ چې هغه تاسو له درکړې وو. هغه پتا سو کې پیغمبران پیدا کړل، تاسو بادشاہان کړئ او تاسو له هغه څه درکړل چې په دنیا کې چاله نو ور کړی. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. اے زما د قوم رونو هغه پاکي زمکه ته ورننوځي کوم چې الله ستاسو د پاره لیکلی دا پشا کېږئ ما ګینینو ناکاما او نامراد بوا پشا. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. هغوی جواب ورکړو اے موسی هلته خو ډیر زورور خلک اوسېږي، مونږ هلته تر هغه نزو تر سوچي دغه زین هغوی وتلی نوي. کچری هغوی اوتل نو مونږ به بیا ور داخلي دوته تیار یو. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. په دغه یریدونکو خلکو کې دوه کسان داسې هم وو چې الله په خپل نعمت کړي وو. هغوی اوویل چې د دې جبارانو په مقابله کې د خار په دروازه دننه ورننوځي، کله چې تاسو دننه ورسېدای نو هم تاسو به غالب یای. په الله باور لرئ که تاسو مؤمنان یې. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. لیکن هغوی بیا هم دا وویل چې اے موسی مونږ خو هلته هیڅ کله نزو تر سوچ هغوی هلته موجود وي، بس ته او ستارب دوانه لاړ شئ او جنگ وکړئ، مونږ دلته ناست یو. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. پدې باندې موسی علیہ السلام اویل اے زما ربا زما په اختیار کې هیڅوک نشته، خو یا زما خپل ځان دی او یا زما رور، نو بس مونږ د دې نافرمان خلکونه جدا کړه. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. الله جواب ورکړو خدنو دغه ملک د سلويختو کالو پوری پدی باندې حرام دی، دوی په پزمکه کې سرګردانه ګرځي، د دې نافرمان خلکو په حالت باندې ترس بالکل مکوا.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. او دوی ته د آدم علی السلام د دوو زامنو قصه هم ټیک ټیک واوروا. کله چې هغوی دوانو قرباني وکړه نو د یو قرباني قبول کړې شو او د بل هغه قبول نکړې شو. هغه ورته وویل زبتا مړ کړم. بل ورله جواب ورکړو الله خو خاص هم د متقینو نظرانه قبلوي. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. کتاب پما باندې د وجلو د پاره لاس پور تکرل نزب پتا باندې د وجلو د پاره لاس نه پور تکوم. زد الله رب العالمین نه یریګم. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. زغوالم چې ته زما او خپل ګناه په خپل سر واخلې او دوزخی شي. د ظالمانو د ظلم هم دا صحیح بدله ده. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. اخر دا چې خپل نفس دته د خپل رور وجل آسان کړل او هغه مړ کړو او په هغه خلکو کې شامل شو چې هغه نقصانیان دي. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. بیا الله یو کارغه راولېګو چې زمکه کنستلی شروع کړل د پاره د دې چې دته اوخی چې د خپل رور مړه جوسا څنګه پټکړي. چې هغه ولیدو نو وی ویل هاي افسوس دې مالا چې د دې کارغه پشان هم نشم چې د خپل رور د مړي جوسې د پټولو بندوبست می کړې وي. د دې نورستو هغه په خپل کړو باندې ډېر پیمانه شو. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. په دې وجہ مونږ په بنی اسرائیل باندې دا حکم لیکلی وو چې چا یو انسان د وینې د بدلین علاوه یا پزمکه کې د فساد خورولو نه علاوه په بل څه وجه سره وجلو نو هغه لکه چې ټول انسانان وجل او چا چې بل ته ژوند وبخو نو هغه لکه چې ټولو انسانانو ته ژوند وبخو. خدا غوي حال داده چې زمونږ رسولانو هغه ته صفا صفا حکمونه راوړل او بیا هم پاغوي کې ډېر خلک پزمکه کې زیاتی کوونکې دي. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي
في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. کم خلق چې د الله او دغه د رسول سره جنگ کوي او پزمکه کې د فساد راپورته کولو د پاره منډي ترړي وهي نو داوی سزا دادا چې قتل کړی دي شي یا دی پسولې کړی شي یا دی داوی لاسونه او خپې مخالفي پرې کړی شي یا دی هغه د وطن نه اوشړل شي. دا ذلت او رسوایی خو داوی د پاره په دنیا کې دا او په آخرت کې ورلا د دین لوی سزا ده. خو کم خلق چې توبه وباسي مخکې د دینه چې تاسو پاغوي باندې قابو بیا مومای نو تاسو ته دی معلومه وي چې الله معاف کونکي او رحم کونکي دی. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. اے خلکو چې ایمان مو راوړې دي د الله نه ویریږئ او داغه دربار ته د ځان رسولو ذریعہ ولټوي او داغه پلار کې مهنت او کوشش وکړئ شاید چې تاسو ته کامیابی نصیب شي. ان الذين كفروا لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامه ما تقبل منهم ولهم عذاب اليم. خپو هشي چې کم خلق د کفر په لار روان شوي دي کچري داغوي سره د ځمکې ټول دولت وي او داغه همرا ورسره نور هم وي او هغوی وغواړي چې هغه په فدیه کې ورکړي او په دې سره د قیامت د ورځې د عذاب نه بچي نو بیا به هم هغه فدیه داغوي نه قبول نکړي شي او هغوی له ضرور دردناک سزا ورکولی کیږي. يريدون ان يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. هغوی بغواړي چې د دوزخ د ورنه بهر او تختی خو بهر به وتلې نشي او هغوی لبا همیشه عذاب ورکولی کیږي. والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. او غلق سړی وی او کو خزوی د دواړو نه لاسونو پرې کړي دا داغوی د عمل بدله ده او د الله د طرفنا عبرتناک سزا ده. د الله قدرت په ټولو باندې غالب دی او هغه حکمت والا دی. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. بیا چې څوک د ظلم کولونه رستو توبه وباسي او خپل اصلاح وکړي نو د الله د مهربانۍ نظر با بیا پاغه باندې وشي. الله ډیر معاف کونکي او رحم کونکي دی. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. آیا تا ته معلومه نه ده چې الله د ځمکې او د اسمانونو د بادشاہي مالک دی چې چاله سزا ورکول غواړي هغه له سزا ورکوي او چې څوک معاف کول غواړي هغه معاف کوي. هغه د هر څه اختیار لري. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا
آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستاده پاره دی ها کسان د خفغان سبب نوي څوک چې د کفر په لار کې ډېر تیزی کوي خو کو هغه د هغه کسانو نوي چې هسي په خلوای چې مونږه ایمان راوړې دي لیکن زړونو دا غوي ایمان نه وی راوړې یا که د هغه کسانو نوي چې يهوديان دي چې دا غوي حال داده چې د دروغ د پاره وګونګ دي او د نورو هغه خلکو د پاره پټ پټ رازونه اوري چې هغه ستا خواله هډو راغلي ندي او د کتاب الله الفاظ د خپل مقرر شو صحیح ځایونه ورستو د اصلي مانونه اړوي او خلکو توای که تاسو ته دا حکم درکړې شو نو وای منای او کدا نو نو مې منای الله چې چاته اراده کړی وي چې هغه په فتنه کې واچوي نو د الله نه د خلاصولو د پاره ته دا سره هیڅ نشي کولای دا هغه خلق دي چې الله دا غوي زړه پاکول اون غختل د دوی د پاره په دنیا کې شرمندگی ده او په آخرت کې سخت سزا. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. دوی دروغ اوریدونکي دي او حرام مال خوړونکي دي نو کو دوی تا ته خپل مقدمه راوړي او حاضر شي نو تا ته اختیار دی که فیصله ورلکوي نو وکړه کینی نو انکار تری وکړه کو انکار دې تری وکړو نو دوی تا ته هیڅ نقصان نشي در رسولې او کو فیصله ولکوي نو بیا ټیک ټیک په انصاف سره کوا زکه چې الله انصاف کوونکی خوخوي. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. او دوی ته سرنګي منصف جوړوي د دوی سره خو تورات موجود دی چې پکې د الله حکم لیکل شوی دی او بیا دوی داغینا مخړوي اصل خبره دادا چې دا خلک اډو ایمان نه لري. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. مونږ تورات نازل کړو چې په هغه کې هدایت وو او رڼا وا ټول پیغمبران چې مسلمانان وو هغوی به د دې کتاب مطابق د دې يهوديانو د معاملو فیصله کوله او د غشان ربانيانو او احبارو به هم
په دې کتاب فیصله کوله ځکه چې هغه د کتاب الله د حفاظت ذمہوار کړی شوی وو او هغه په دې باندې گواهان وو نو اے يهوديانو تاسو د خلکو نه مې ریږئ بلکې زمانه ویریږئ او زما آیاتونه په لږ قیمت مخرڅوي او کم خلک چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله ونکړي نو هغه کافران دي. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. په تورات کې مونږ په يهوديانو باندې دا حکم لیکلی وو چې د انسان په بدل کې انسان، د سترګې په بدل کې سترګا، د پوزې په بدل کې پوزا، د غوږ په بدل کې غوږ، د غاښ په بدل کې غاښ او د ټولو زخمونو د پاره د برابرۍ بدله ده او بیا چې چا خپل بدله وبخله نو دغه بخنه داغه د پاره کفاره ده او کم خلک چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله اونکړي نه هغوی ظالمان دي. وقفینا علی آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. بیا مونږه د دغه پیغمبرانو رستو د مریم زوی عیسی علی السلام راولېګو. په تورات کې چې څه داغه په وړاندې موجود وو هغه داغه تصدیق کوونکې وو او مونږه هغه له انجیل ورکړو چې پاره کې هدایت او رڼا وا او د تورات نه چې څه په هغه وخت کې موجود وو هغه داغه تصدیق کوونکې وو او د الله نه ير لرونکو خلکو د پاره سراسر هدایت او نصیحت وو. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. زمونږه حکم داو چې د انجیل منون کې دي د هغه قانون مطابق فیصله کوي کم قانون چې الله په انجیل کې نازل کړي دي او کم خلک چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله اونکړي هغوی فاسقان دي. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. بیا اے محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ته دا کتاب راولېګو چې د حق سره راغلي دي او د الکتاب نه چې څه د په وړاندې موجود دي داغه تصدیق کوونکې دي او داغه محافظ او ساتونکې دي. نو په دې وجہ ته د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق د خلکو د معاملو فیصله کوا او کم حق چې
تا ته راغلي دي داغې نه مخ ما اړوه او د دوی د خواهشاتو پیروي مکوه. مونږ په تاسو کې د هر یو د پاره یو شریعت او د عمل یو لار مقرر کړه. کچري الله غوښتله نو تاسو ټولي یو امت هم جوړولې شوي، لیکن هغه دا د دې لپاره وکړل چې څو هغه تاسو له درکړې دي چې په هغه کې تاسو ازمیښت وکړي، نو په نیکو کې د یو بلنا د وړاندې کېدو کوشش وکړئ. اخر تاسو د ټولو الله ته واپس تلل دي. بیا چې تاسو په څه کې اختلاف کوئ داغه اصلي حقیقت بدرته اوخی. وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ. نو اے محمد صلی الله علیه وسلم ته د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق د دې خلکو د معاملو فیصله کوا او د دې په خواهشاتو پسې مزه او خيار اوسه چې دا خلک ته په فتنه کې وانه چوي او د هغه هدایت ندي یو ذره وانړوي کم چې الله تا ته نازل کړي دي. بیا کچری دوی د دین مخ واړوي نو پوهشه چې الله دا اراده کړی دا چې د دوی د زینو ګناهونو په وجه دوی په مصیبت کې اچوي او دا حقیقت دی چې په دې خلکو کې زیات فاسقان دي. أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. دوی چې د الله د قانون نه مخ اړوي نو آیا بیا د جاهلیت فیصله غواړي؟ حالکه چې څوک په الله باندې یقین لري داغوی په نس د الله نه بهتره فیصله کوونکې بل هیڅوک نشته. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي يهوديان او عیسایان ځان له دوستان ما جوړوي. دوی په خپلو کې د یو بل دوستان دي او کچري پتاسو کې څوک هغه ځان له دوستان جوړوي نو هغه به هم بیا دا غوي نشمارل کیږي. دا یقیني ده چې الله ظالمان خلق تخپل رهنمایي نه محروم کوي. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. تاسو وینئ چې د کوم خلکو په زړونو کې د منافقت بیماری ده هغه هم په هغه کې د منډو ترړو کوشش کوي. وایي چې مونږه یریګو چې چرته د مصیبت په چکر کې راګیر نشو. خو لري نه ده چې کله الله تاسو لا کامیاب فتح درکړي یا د خپل طرف نه سبله خبره ظاهره کړي نو دا خلک با په خپل هغه منافقت باندې چې د پزړونو کې پټ ساتلې دي شرمندوي. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم
حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. او په هغه وخت کې به مؤمنان وایي چې ښا دا هغه خلک دي چې دا باور ورکولو د پاره به د الله په نوم غټ غټ قسمونه خوړل چې مونږه ستاسو سره یو د دې ټول عملونه ابس لاړل او اخر دا چې ناکامه او نامراده پاتې شو. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي کو پتاسو کې څوک د خپل دین نه اوړي نو وادي وړي الله به نور داسې خلک پیدا کړي چې هغه به د الله خوښوي او الله به دا غوي خوښوي په مؤمنانو به نرم وي او په کافرانو به سخت وي. د الله په لار کې به کوشش کوي او د هیڅ یو ملامت کوونکی د ملامتیا نه به نه یریږي. دا د الله فضل دی چې چاله خوښشي هغه له ور کوي. الله د فراخه ذریعہ مالک دی او په هر څه عالم دی. انما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ستاسو دوستان خو په حقیقت کې صرف الله او د الله رسول او هغه مؤمنان دي چې منځ قائموي، زکات ورکوي او الله ته ټټېدون کې دي. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. او څوک چې الله او داغه رسول او مؤمنان ځان خپل دوستان جوړ کړي نو هغه ته دي معلومه وي چې د الله ډله غالب پاتې کېدونکې ده. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي ستاسو نه وړاندې په اهل کتابو کې چې کوم خلکو ستاسو د دین نه د لوبو ټوکو سامان جوړ کړي دي هغوی او نور کافران ځان له دوستان ما جوړوي. د الله نه ویریږئ که تاسو مؤمنان یې. وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. کله چې تاسو د مونږ لپاره اذان کوئ نو دوی په هغه پوری ټوکی کوي او دا غي سره لوبي کوي. د دې وجه دا چې دوی عقل نه لري. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا اے اهل کتابو ستاسو چې په کومه خبره زمون سره کینه ده
هغه د دین سیوا بل سدا چې مونږ په الله باندې او د دین په هغه تعلیم باندې ایمان راوړی دی کم چې مونږ ته نازل شوی دی او زمونږ نه مخکې هم نازل شوی وو او په تاسو کې زیات خلک فاسقان دي. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. بیا ورته وایا آیا زدرته د هغه خلکو نه خوخه چې دا غوي انجام د الله پنځ د فاسقانو د انجام نه هم خراب دي. هغه خلک دي چې په هغه باندې الله لعنت کړي دي چې په هغه باندې الله غضب کړي دي او چې په هغه کې د چانه شادوغان او خنزیران جوړ کړي دي او هغه د طاغوت بندگی کړي ده. دا هغه درجه نور هم زیاته خراب ده او هغه د نیغ لارینا په غلط لار ډیر لري تللی دي. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. کله چې دوی ستاسو خواله راځي نو وایي چې مونږه ایمان راوړې دي حالکه کفر د ځان سره راوړې وو او هم کفر د ځان سره واپس ویوړو او الله ته خمالوم دي هغه څه چې دوی په ځلونو کې پټ ساتي. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. تو وینه چې په دوی کې زیات خلک د ګناه په کارونو کې او د ظلم زیاتی په کارونو کې منډي ترړي وهي او د حرامو مالونه خوري. ډېر خراب حرکتونه دي چې دا دوی کوي. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. د دوی عالمان او دینی بزرگان دوی ولی د ګناه د خبرو کولونه او د حرام خوړلونه نه منع کوي. واقعي چې ډېر خراب دی د ژوند هغه سامان چې دوی تیاروي. وقالت اليهود يد الله مغلوله غلت ايديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. يهوديان وایي چې د الله لاس تړلې شوی دي تړلې شوی د دوی لاسونه دي او لعنت دې په دوی باندې د دې بکواس په وجه چې دوی کوي. د الله لاس خو فراخ دي څنګه چې غواړي هغه سي خرج کوي. حقیقت دا دی چې کم کلام تا تستا د رب د طرف نه نازل شوی دی هغه په دوی کې د ډیرو خلکو د پاره د زیاتی سرکشي او باطل پرستۍ سبب جوړ شوی دی او د دې په سزا کې موږ د دوی په منځ کې د قیامت پورې دشمنی او بغض چولې دي. هر کله چې دوی د جنگ ور تیزوي الله هغه سړوي. دوی پزمکه کې د فساد خورولو کوشش کوي خو الله فساد خورون کې خلق هرگز نه خوښوي. ولو ان اهل الكتاب امنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات
جنات النعیم. کچری د دې سرکشي په ځای باندې د اهل کتابو ایمان راوړې وي او د الله نه یره اختیار کړی وي نو موږ به د دوی ګناهونه د دوی نه لري کړی وو او د نعمتونو نه ډک جنتونو ته بم رسولي وو. ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. کاش کو دوی تورات او انجیل او نور هغه کتابونه قائم کړي وي چې دوی ته د خپل رب د طرف نه را لېږل شوي وو نو د دوی د پاره به رزق د برنه راورېدو او د لاندې نه به راټوکېدو اگر چې په دوی کې څه خلک په نیغه لار هم دي لیکن د دوی زیات خلک بدعمله دي. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. اے پیغمبره صلی الله علیه وسلم ستا د رب د طرفنا چې پتا باندې سنازل شوی دی هغه خلکو ته ورسوا کدا سي دي اونکړل نو داغه د پیغمبره حق دی ادا نکړو او الله ستا بچ کونکي دی د خلکو د شر نه یقین لره چې هغه به کافرانو ته ستا په مقابله کې د کامیابی لار هیڅری ونخی. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. صفا ورته وایا چې اے اهل کتابو هرگز ستاسو هیڅ بنیاد نشته تر څو چې تاسو تورات او انجیل او هغه نور کتابونه قائم نکړی کم چې تاسو د رب د طرف نه نازل کړی شوی دی. کم فرمان چې پتا باندې د خپل رب د طرف نه نازل کړی شوی دی هغه با خامخا دی کې د ډیر خلکو سرکشي او انکار نور هم زیات کړي خو د انکار کوونکو خلکو په حال باندې افسوس مکوا. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. یقین لرا چې دلته اجارهداري د هیچا نشته مسلمان وی کو يهودي وي صابي وي او کو عیسائی وي هر چا چې په الله او په ورځ د آخرت باندې ایمان راوړو او نیک عمل وکړو بشکا چې داغه د پاره نه د سیری مقام شته او نه د غم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. مونږ د بنی اسرائیلونه په خوا د واغستلا او هغوی ته مو ډیر رسولان اولېګل خو هر کله چې هغوی ته یو رسول داغوی د نفس د خواهشاتونه خلاف سراوړل نو څوک کی دروغ غړل او څوک وجل. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم
تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. او دا ګمان وکړو چې هیڅ فتنه به نه را پیدا کیږي، نو په دې وجہ هغوی وړاندو او کانشول بیا الله هغوی معاف کړل. خدا غوی نه ډېر خلک نور هم وړاندو او کان جوړېدل شروع شو. الله دا غوی دا ټول حرکتونه ویني. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. یقینا چې هغه خلکو کفر وکړو چا چې وویل چې الله خو هم دغه مسیح زوی د مریم دی، او حال دا چې مسیح علیہ السلام ویلی وو چې اے بنی اسرائیلو د الله بندگی کوئ چې زما هم رب دی او ستاسو هم رب دی. چا چې د الله سره څوک شریک کړل پاغوی باندې الله جنت حرام کړو او دا غزه ور د جهنم دی، او د داسې ظالمانو هیڅوک مددگار نشته. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. یقینا چې هغه خلکو کفر وکړو چې دای اویل چې الله پدریو کې یو دی، حالکه د یو الله نه بغیر بل خدای نشته. که دا خلک د خپل خبرونه من نشو نو په دوی کې چې کوم خلکو کفر کړي دي هغوی لبا دردناک سزا ورکړي کیږي. افلا يتوبون الى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. نو آیا دوی به الله ته توبه نو باسي او داغنه به معافي نه غواړي؟ الله ډېر معاف کونکي او رحم کونکي دی. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. مسیح علیہ السلام د مریم زوی نور هیڅ نه وو، بس یو رسول وو. داغه مخ کې نور ډېر رسولان تیر شوي وو. داغه مور یو رښتینی خزوا او هغوی دوانو با ډوډۍ خوړله. وګوره مونږ دوی ته څنګه د حقیقت نښې بیانوو، خو بیا دوی ته وګوره چې کم خوا اړولې روان کړی شوي دي. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. دوی ته وایا چې آیا تاسو الله پرېږدئ او د هغه چا عبادت کوئ چې هغه نه تاسو ته د نقصان درکولو اختیار لري او نه د نفع، حالکه هر څه اوریدونکي او په هر څه پوهیدونکي خو خاص هم الله دی. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. ورته وایا اے اهل کتابو
په خپل دین کې ناحق زیاته مکوي او د هغه خلکو په خیالاتو پسې مزه چې تاسو نو مخ کې هغه په خپل بیلاری شو او نور ډیر خلک بیلاری کړل او نه غلطري ورکه شو. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. په بني اسرائیل کې چې کوم خلکو د کفر لار خپل کړه پاغوي باندې د داوود علی السلام او د عیسی زوی د مریم په جبا لعنت ویل شو ځکه چې هغه سرکشه شوی وو او زیاتې شروع کړي وو. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. هغه یو بل د بدو کارونو نه من کول پرې خو دی وو د عمل ډیره خرابه طریقه وا چې هغه اختیار کړه. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. نن ته پاغوي کې ډېر داسې خلک ویني چې د مؤمنانو په مقابله کې د کافرانو مرسته او ملګرتیا کوي. یقینا چې ډېر خراب انجام دی هغه کم چې د دوی نفسونو د دوی د پاره تیار کړي دي. الله ورته په غضب شوی دی او همیشه به په عذاب کې مبتلا وي. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. کچری واقعي دا خلق د الله او د پیغمبر اسلام او د هغه سیز منون کی وي کم چې په پیغمبر باندې نازل شوی وو نو هیڅ کله به د مؤمنانو په مقابله کې کافران ځان له دوستان نه جوړولې خو په دوی کې ډېر خلک د الله دا بندګۍ نه وتلی دي. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. تبه د مؤمنانو سره په دشمنی کولو کې د ټولو نه زیات سخت يهوديان او مشرکان بیا مومي او د ایمان والو سره په دوستۍ کولو کې د ټولو نه زیات نږدې هغه خلک بیا مومي چې هغه ویلي وو چې مونږه نصارا یو. دا په دی وجہ چې په هغه کې عبادت گزار عالمان او دنیا پریخي فقیران ملنګان پاتې شوی دي. په هغه کې د نفس غرور نشته. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. کله چې هغه کلام اوري کم چې پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوه دی نو تو ویني چې دا حق دا پیجندلو په وجہ دا غوي سترګي د اوخ کو ډک شي او وای چې اے زمونږ ربا مونږه ایمان راوړې دي زمونږ نوم په گواهانو کې اولیکا او وای چې اخر ولیبا مونږه په الله باندې ایمان نه راوړو او ولیبا هغه
حق نه منو کم چې مونږ ته راغلي دي هر کله چې مونږ دا خواهش لرو چې زمونږ رب دی مونږ د صالحانو خلکو سره شامل کړي فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين دا غوی د دې وینا په وجه الله غویلا داسې جنتونه ورکړل چې لاندې تریولې بهيږي او په هغه کې به همیشه اوسيږي دا بدله ده د نیکانو خلقو د پاره والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم او چا چې زمونږ د آیاتونو منلو انکار وکړو او هغه دروغ وګڼل نو هغه د دوزخ مستحق دي يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين اے خلقو چې ایمان مراوړې دي کم پاک سيزونه چې الله ستاسو د پاره حلال کړی دي هغه محرم وای او د حد نه ما اوړی الله زیاتی کونکي خلق نفخوي وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون کم حلال او پاک رزق چې الله تاسو له درکړې دي هغه خورئ سکئ او د هغه الله د نافرمانی نه ځان ساتئ چې تاسو په ایمان راوړې دي لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون تاسو چې کم بے مطلب قسمونه خورئ پاغه باندې الله تاسو نه نسی حکم قسمونه چې تاسو په قصد خورئ پاغه به ضرور الله تاسو رانیسی د داسې قسم ماتولو کفاره دادا چې په لسو مسکینانو د اوسط درجه هغه ډوډۍ اخروي کوم چې تاسو په خپل بال بچ باندې خوروي یا هغه په جامه پټ کړئ یا یو غلام آزاد کړئ او څوک چې د دې طاقت نه لري نو هغه دی 3 ورځې روزه ونیسي تاسو د قسمونو کفاره ده کله چې تاسو قسمونه اخره او بیا مات کړئ د خپل قسمونو حفاظت کوئ دغه شان الله تاسو د پاره خپل حکمونه واضح کوي د پاره د دې چې تاسو شکر وباسئ يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون اے هغه خلکو چې ایمان راوړې دي دا شراب او جواری او دا دربارونه او فالونه دا ټول ګندا شیطانی کارونه دي د دین ځان ساتي امید دي چې تاسو ته به کامیابی نصیب شي انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون شیطان خدا غواړي
چې د شرابو او د جواره په ذریعہ ستاسو په منځ کې دشمنی او بغض واچوي او تاسو د الله د ذکر او د مانځنه منع کړی نو آیا تاسو به د دې سيزونو نه منع شئ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين د الله او داغه رسول خبره اومنه او منشه لیکن کو تاسو د حکم نه مخواړو نو په شئ چې زمون پر رسول باندې بس د صفا حکم رسولو ذمہواری وا ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين کوم خلکو چې ایمان راوړو او نیک عمل شروع کړو نو هغه چې مخکې سخوړلی سکلی وو پاغه به هیڅ گرفت نوي خو په دې شرط چې آینده د هغه سيزونو نه ځان وساتي کم چې حرام کړی شوی دي او په ایمان باندې ټینګ پاتې شي او نیک کارونه کوي بیا چې د کم سيزنا دوی منکړي شي داغه نه منشي او د الله چې فرمان وي هغه اومني بیا د خدای د یری سره نیک لار اختیار کړي الله نیک عمل خلق فخوي يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي الله به تاسو د هغه کار په ذریعہ په سخت ازمیخت کې اچوي چې بالکل به ورته تاسو لاسونه او نيزه وررسي د دې معلومولو د پاره چې پتا سو کې څوک داغنه غایبانه یریږي بیا چې څوک د دې خبرداري نه ورستو د الله دا مقرر کړی شوی حدونو نه واوړې دو نو داغه د پاره دردناک سزا ده يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام اے خلکو چې ایمان مراوړې دي د احرام په حالت کې ښکار مولای او کو پتا سو کې چا قصدن دا کار وکړو نو کم زناور چې هغه وجلې وي داغه برابر یو زناور با د سارو نه نظر کوي چې فیصله به پتا سو کې دوا عادلان سړی کوي او دا نظر به کعبه ته رسول کیږي یا کدا نوی نو د دې ګناه په کفاره کې با په 100 مسکینانو باندې ډوډۍ خورول وی یا به داغه په اندازا روزه نیول وی دا ځکه چې د خپل عمل مزه وسکی مخکې چې څه شوی دی هغه الله معاف کړل لیکن اوس کو چا دا حرکت دوباره وکړو نو داغه نه با الله بدله اخلي الله په ټول باندې غالب دی او د بدله غستلو طاقت لري أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون ستاسو د پاره د سمندر ښکار او داغه خوراک حلال کړی شو په کم ځای کې چې تاسو
ودرېږئ هلته هم دا خوړې شي او د قافلې د پارتري د لارې توخه هم جوړولې شي. البته د وچ ښکار په تاسو باندې حرام کړی شوی دی تر څو چې تاسو د احرام په حالت کې یې. نو د هغه الله د نافرمانه نه ځان وساتئ چې داغه مخې تبا تاسو ټول غیر کړي حاضر کړي کېږئ. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. الله تعالی کعبه چې عزتمند کوټه ده د خلکو د پاره د اجتماعي ژوند د قیام ذریعہ جوړ کړه او عزتمند میاشت او د قربانې ساروي او د غاړي پټای هم په دې کار کې د امداد د پاره شامل کړل. دا ځکه چې تاسو ته معلوم شي چې الله د اسمانونو او د ځمکې د ټولو حالاتو نه خبر دی او هغه ته د هر څه علم دی. اعلموا ان الله شديد العقاب وان الله غفور رحيم. خبردار شئ چې الله په سزا ورکول کې هم سخت او ورسره ډېر معاف کونکي او رحم کونکي هم دي. ما على الرسول الا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. پر رسول باندې خو صرف د پیغام رسولو ذمہواری ده. وړاندې ستاسو ښکارا او پټ حالات الله ته معلوم دي. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. اے پیغمبرا صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا چې پاک او ناپاک په هر حال کې یو برابر ندي. اگر که د ناپاکو سيزونو ډیرواله ستاسو زړونو لا هر څومره خوشحالي درولي نو اے د عقل خاوندانو د الله د نافرمانه نه ځان ساتئ. امید دی چې تاسو ته کامیابی نصیب شي. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د داسې خبرو تپوسونه مکوي چې کو هغه در تخکارا کړی شي نو بیا به مو خوخي نوي. لیکن که تاسو داغه په داسې وخت کې تپوس وکړو چې کله قرآن نازلېږي نو هغه به درته ضرور ښکارا کړی کیږي. دا اوس پوری چې تاسو څه کړی دي هغه درته الله معاف کړل. هغه معاف کونکي او بردبار دي. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ستاسو نمخ کې یوې ډلې دا قسم تپوسونه کړي وو بیا هغوی هم دا خبرو په وجه په کفر کې اخته شو. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. الله نس بحيره مقرر کړی دا نه سائبه او نه وسیله او نه حام. خدا کافران په الله باندې د دروغ تهمت لګوي او په دوی کې اکثر خلک بے عقل دي چې داسې د وهمونو خبري مني. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ
شيئا ولا يهتدون. او هر کله چې ورته وویل شي چې راشه دې قانون ته کم چې الله نازل کړي دي او د پیغمبر طرف ته راشه، نو په جواب کې وایي چې زمونږ د پاره خو بس هغه طریقه کافی ده چې په کوم باندې مونږ خپل پلار نکونه مونډلې دي. آیا دوی په پلار نکو پسې ځي؟ اگر کو هغه په هیڅ نه پوهېدل او د صحیح لارې نه هډو خبر نه وو. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د خپل ځان فکر کوئ چې تاسو په خپل په نیغه لار باندې یې، نو د بل د گمراهۍ نه تاسو ته هیڅ نقصان نه رسی. تاسو د ټول واپس تک الله ته دی، بیا هغه به تاسو ته اوخی چې تاسو څه کړی دي. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي، هر کله چې پتا سو کې د چا د مرګ وخت راشي او هغه وصیت کوي، نو د دې لپاره د شهادت نصاب داده چې تاسو د ډلې ندي دوتنه عادلان سړي گواهان مقرر کړی شي. یا که چېرې تاسو د سفر په حالات کې یې او هلته تاسو ته د مرګ مصیبت پیښ شي، نو د غیر مسلمه خلکو نه د دوتنه گواهان واغستې شي. بیا مکو څه شک راشي، نو د مانځنه رستو دي دوانه گواهان په جماعت کې حصار کړی شي او هغوی دی په الله قسم خوري او او دی وایي چې مونږه د خپل فائدې لپاره گواهی نه خرڅو، اگر کو څوک زمونږه رشیدار وي، خو مونږه د هغوی رعایت نکوو او نه مونږه هغه گواہی پټون کیو چې هغه د الله د پاره وي. کومونګه داسې وکړه نو په ګناګارو کې بشمار شو. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. لیکن کچری پته ولګي چې د دوانو ځان په ګناه کې اخته کړي دي، نو بیا دې د دوی په ځای دو نور سړي چې هغه د دې په نسبت د گواهی د پاره زیات مناسب وي، د هغه خلکو نو ودرېږي چې د چا حق وهاله شوی وي او هغه دې په الله قسم اخري او او دی وایي چې زمونږ شهادت دا غوي د شهادت نه زیات په حق دی او مونږه په خپل گواهی کې هیڅ زیات نه دی کړي او کومګه داسې وکړو نو ظالمان بيو. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم
واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. په دې طریقې سره زیات امید کې دي چې خلک به ټیک ټیک شهادت کوي یا کم نه کم د دې خبرې نه با یریږي چې زمونږ د قسمونو نه ورستو چرته د نورو په قسمونو باندې زمونږ تردید ونشي. د الله نه ویریږي او واوري چې الله نافرمان خلکو ته هدایت نه کوي. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. په کوم ورځ چې با الله ټول رسولان را جمع کړي او تپوس بتري وکړي چې تاسو لا څه جواب درکړې شو، نو هغوی به عرض وکړي چې مونږ ته هیڅ علم نشته، ټول پټ حقیقتونه هم تا معلوم دي. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. بیا هغه وخت په خیال کې راولای چې سو وخت با الله د مریم زوی عیسی ته فرمایي چې اے عیسی د مریم زویا یاد کړه زما هغه نعمت چې ما تعالی او ستا مور له درکړې وو. ما په پاک روح سره تاسو مدد وکړو. تا به په زانګو کې هم د خلکو سره خبرې کولې او چې ډېر عمر ته ورسېده نو هم ما تعالی د کتاب او د حکمت د تورات او د انجیل تعلیم درکړو. تا به زما په حکم د خټینا مرغه شکل جوړولو او پاغې کې بدی پوکې کولو او داغې نه به زما په حکم مرغه جوړېدله. تا به مورزاده یړون او جزامی مریض یعنی د برګي مریض زما په حکم روغولو. تا به مړی زما په حکم د قبرون نه راستل. بیا چې تا کله بنی اسرائیل ته ښکارا نه خويوړې او پاغوي کې چې کم خلک د حق نه منکر وو هغوی اویل چې دا نخې خو د جادو نه سیوا بل هیڅ نه دی. نو ته ما دا غوی نه بچ کړې او کله چې ما حواریانو ته اشاره وکړه چې په ما باندې او زما پر رسول باندې ایمان راوړی نو هغوی اویل مونږه ایمان راوړو او گواه اوسه چې مونږه مسلمانان یو. اذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. د حواریانو په سلسله کې دا واقعه هم یاد لرئ چې کله حواریانو اویل چې اے عیسی د مریم زویا آیا ستارب په مونږ باندې د اسمان نه د خوراک یو خوانچه نازله ولی شي؟ نو عیسی اویل د الله نه ویریږئ که تاسو مؤمنان یې. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
هغوی وویل مونږ بس دا غواړو چې دغه خوانچې نه خوراک وکړو او زمونږ زړونه مطمئن شي او مونږ ته معلوم شي چې تا مونږ ته څه ویلي دي هغه رښتیا دي او مونږه پاغه باندې گواهان شو. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. نو عیسی د مریم زوی دعا وکړه اے الله زمونږ ربا پمونږ باندې د اسمان نه یو خوانچه نازل کړه چې هغه زمونږ د پاره او زمونږ د مخکینو او رستونو خلکو د پاره د خوشاله یو موقع جوړ شي او ستاسو طرف نه یو نه خوي مونږ له روزي راکړه او تخه روزي ورکون کېږي. الله جواب ورکړو زه هغه پتا سو نازلون کې يم خود دین رستو کو چا پتا سو کې کفر وکړو هغه لبا زه داسې سزا ورکوم چې په دنیا کې به ما چاله نوي ورکړي. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. غرض دا چې کله د دې احسانونو وریادولو نه پس الله فرمایي چې اے عیسی د مریم زویا آیا تا خلکو ته ویلو چې د الله نه سیوا ما او زما مور هم خدایان جوړ کړي؟ نو هغه په جواب کې عرض وکړي چې سبحان الله پاکی دا تعالی را زما دا کار نه وو چې هغه خبره مې کړې وي چې داغه د کولو ما ته حق نه وو. کومه داسې خبره کړې وي نو تا ته به ضرور معلومه وا. ته پوهېږې په هغه څه چې زما په ځل کې دي او زه نه پوهېږم په هغه څه چې ستا پسل کې دي. ته خو د ټولو پټو حقیقتونو نه خبر یې. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. ما هوی ته بس هغه څه ویل دي د کم چې تا ما ته حکم کړی وو دا چې د الله بندگی کوي چې زما رب هم دی او ستاسو رب هم دی. زه د هغه وخت پورې داغوی نگران وم تر سوچي زه داغوی په مینس کې وم. کله چې تاسو واپس راغفتلم نو ته پاغوی نگران وې او ته په ټولو سيزونو باندې نگران یې. ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اوس که ته هغوی لا سزا ورکړې نو هغوی ستا بندگان دي او کو معاف کړې نو ته غالب او حکمت والا یې. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. پس داغه به الله فرمای دا هغه ورځ ده چې په دې کې رښتینو خلکو ته داغوی رښتیا وینا فائدہ ورکوي. داغوی د پاره داسې باغونه دي چې لاندې تری نهرونه بهيږي. دلته به هغوی همیشه اوسي. الله داغوی ناراضي شو او هغوی د الله نه. دا لویه کامیابی ده. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. دزمکی او د اسمانونو بادشاہي خاص هم الله لره ده او هغه په هر څه باندې قدرت لري.